نظم اوس سپین نظم البته مخکینی نظم دی دلته د لویې کورنۍ یو وړوکی سړی ناست دی بس حقاني شکر دی که شاعر دی د غزل پورې خو به ونه رسېږي زه غزل کې لاس هم نه لرم په بدنیتۍ چې څوک راغلي سر یې نه دی وړی وزیر صاحب په بدنیتۍ چې څوک راغلي سر یې نه دی وړی او دنګو ځوانو دنګو سرونو دلته خم خوړلی په دې زانګو کې فطرتي داسې لقب پروت دی چې روغ ترې نه ځي خامخا ماشه لړم خوړلی په دې زانګو کې فطرتي داسې لقب پروت دی چې روغ ترې نه ځي خامخا ماشه لړم خوړلی موږ غریب یو خو د چا برند کتو ته ټیټ نه ګورو موږ غریب یو خو د چا برند کتو ته ټیټ نه ګورو هر یو ګستاخ ته مو د سر سترګې تلې کېږي د همت دنګې منارې مو تر اوږو ټیټې دي هرې بلۍ ته د سرونو په پوړی کېږو د همت دنګې منارې مو تر اوږو ټیټې دي او هرې بلۍ ته د سرونو په پوړی کېږو خلک زموږ د تندو کرښو ته ښه نه ګوري خو دومره بد نه یو دا مخونه مو غربت دور کړي خلک زموږ د تندو کرښو ته ښه نه ګوري خو دومره بد نه یو دا مخونه مو غربت دور کړي که د انصاف ترازو ولګېدو او ټول شروع شو دا به ثابته شي چې موږ منپسند خلک یو که د انصاف ترازو ولګېدو ټول شروع شو دا به ثابته شي چې موږ منپسند خلک یو څو ظلمو خلکو د تنقید په نوم ګریوان شکولی ورداشت کوی شو موږ ته خدای ارته سینې راکړي که اجازت وي نو زه هم دوه درې تنقیده لرم امید کوم چې د تندو کرښه مو ګونجې نه شي چې د شرابو په بوتل باندې د چا بهر وي بند یې کړي دا هم انساني تخلیق ته زیان رسوي چې د شرابو په بوتل باندې د چا مهر وي بند یې کړي دا هم انساني تخلیق ته زیان رسوي او زه د مذهب په ارتباط خبره نه کوم دا اثبات شوي چې زنانه مرضونه جوړ شول که چا د خپل وایټمي بټۍ پلان خنثی کړ که چا د خپل وایټمي بټۍ پلان خنثی کړ موږ حاضر شو ټوپک ورته په ځمکه کېږدو اوس د همت د مناورو سیورو ته ډډه یو چې توکل په خدای چې زموږ وینې به رنګ کله راوړي خپله به دوه توکه شي وبچوي رڼا به راکړي موږ سحر په نښه کړی د سپېدو لمنې ته په تیاره کې د بلال غږونه اورو نورې به غونډې شي که خیر د تیارو لمنې نورې به غونډې شي که خیر د تیارو لمنې د غوږنو به هم مننه شال اوسئ له منبره تر مرچله تر چناره ما خپل نزاکت مراعات کې قاري صاحب له منبره تر مرچله تر چناره څه شوې څه شولې د تورې حجرې یاره وا په خړو خاورو ناسته قلندره سر راپورته کړه یو ځل ملا عمره له منبره تر مرچله تر چناره څه شوې څه شولې د تورې حجرې یاره وا په خړو خاورو ناسته قلندره سر راپورته کړه یو ځل ملا عمره خلک وایي خط او بریت او لاس پکار دی خلک وایي خط او بریت او لاس پکار دی ستا یعقوب د هیواد لوی سپسالار دی سلامونه ارواخات جلالالدینه سلامونه ارواخات جلالالدینه هیر به نه یي بدرودینه تر سنګینه له ظلمته تر خروار لاره اترنګه له ظلمته تر خروار لاره اترنګه شاهي کوټه د منصور په وینو رنګه له ظلمته تر خروار لاره اترنګه شاهي کوټه د منصور په وینو رنګه د قومونو او د خیلونو په نوم قهر موږ خوړلي د تاریخ تیر کړي زهر متقي صاحب د قومونو د خیلونو په نوم قهر موږ خوړلي د تاریخ تیر کړي زهر نه اندړ یم نه نورزی یم نه اڅک یم نه غلجي نه درانې نه د کوګک یم د قومونو استاذین د قومونو د خیلونو په نوم قهر موږ خوړلي د تاریخ تیر کړي زهر نه اندړ یم نه نورزی یم نه اڅک یم نه غلجي نه درانې نه د کوګک یم نه منګل شي نه وردګ او نه غوریان شي څوک به ونه غولوي بیا هوښیاران شي نه صافیو نه شینواري نه مبند ټول قومونه د یوې ونې پیوند یو په سینه بهادره ږدم درته خپله کشمیر خانه اتاګله اولګله کتبي ورپسې ګورم نادرک دي قاني صاحب کتبي ورپسې ګورم نادرک دي د برجان او د عدالله قبرونه ورک دي
کتیبي ورپسې ګورم نادرک دي د برجان او د عدالله قبرونه ورک دي رانه ورکې په هر لور در پسې لاړم وا پښتون ملا عمره بیا دې غواړم رانه ورکې په هر لور در پسې لاړم وا پښتون ملا عمره بیا دې غواړم ستا نشتون کې د کابل کیسه اوږده شوه ستا نشتون کې د کابل کیسه اوږده شوه د ملا نه د انصاف تله کږه شوه دا به څه کېږي واړه او څوک زاړه دي ځینې ځینې یې ګونګیان او څوک کاڼه دي وا زما د پلار مې نیکه میراثه کوره د په شته ورونو کې ناسته یم بې وروره د زړه زوره کموم دې پیغلتوبه زړوم دې ما بېګا یو خوب لیده چې سر مې بایلود ما د کوز نارې وهلې بر مې بایلود سر خوړلی یې بې لارې په لار شه اللهو للې للو شه په قلار شه خو خبردار شئ بیا خامار درته پرشیږي په رګونو کې د خوړ اوبه بهیږي خبردار شئ بیا خامار درته پرشیږي په رګونو کې د خوړ اوبه بهیږي هره لومه هر یو دام د دې خامار دی حملاور په هر یو کلي په هر ښار دی زه پاچا یمه ملنګ اخلمه داسې زه د زړونو نه کلنګ اخلمه ذاتې زه د زړونو نه کلنګ اخلمه داسې ډېر ښایسته ډېر ښکلی طرف خدای مو راوړي د هېواد د بهرنیو چارو وزیر زموږ درون مشر شاعر تراب صاحب ته یو آیفون ټلیفون ډالۍ ورته دې مبارک ډېره زیاته مننه یوه ټپه